د مرګ په خوب می خود غرضه رهبران اوددی او رسلګې خود وختونو اتلان اوددی او چری اوګدیږي ټول نخې د سبا ورانیږي تندر چې هر چرته غرزيږي کور زما ورانیږي نن چې زه خپل قام ته ګورم خپل پښتونخوا ته ګورم نو ماته داسې ښکاري چې د دونه سختو باوجود د دونه قربانو باوجود د دونه مزلو باوجود منزل ته د رسیدو په ځای هغه ځای کې ولاړ یو چې د کوم ځای نه مونږه مزل شروع کړی وو وی بشر پکې ځان هر وخت د شر په اوږو راوړه ژوندون مې داسې داسې لکه غر په اوږو راوړه او دا ځکه مې منزل هسې د سترګو یو سراب دی چې هر ځل مې واپس په سر سفر په اوږو راوړه پوهیږم نه پس سبب پس ګنا ورانیږي تندر چې هر چرته غورځیږي کور زما ورانیږي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کله کله یو انسان د ډیر مزل باوجود هم د منزل ته د رسیدو په ځای هغه ځای ته راورسي کوم ځای نه چې مزل سٹارټ کړی وي او شروع کړی وي د مثال په توګه باندې تاسو به دا ارټ غوی کتلی وي د ارټ دا غوی له مالک سترګې اتړي او د چنچکی هغه پټی ورته ور واچوي او په یو چوکه کې یې ستن هم ور منډلي په هغې چوککۍ هم او دې په یو ګول چکر کې اچولی وي دا غوی غریب د سهار نه والا ماسپخینه پورې ښه منډې وخي دې په خپل خیال کې د ډېر مزل کړی وي چې ګورې زه به منزل ته را رسېدلی یم خو چې سترګې وله کولو کې واپس ځان په هغه ځای کې عمومي کوم ځای چې مزل سٹارټ کړی وي زما خوږو پښتنو نن د پښتون قام هم عمدقه رنګې حال دی کله چې مونږ د پرمختګ دا مزل شروع کړی وو نن چې زه خپل قام ته ګورم خپل پښتونخوا ته ګورم نو ماته داسې ښکاري چې د دونه سختو باوجود د دونه قربانو باوجود د دونه مزلو باوجود منزل ته د رسیدو په ځای هغه ځای کې ولاړ یو چې د کوم ځای نه مونږه مزل شروع کړی وو او څرنګه چې بشر بابا دغه خبرې ته اشاره کړې ده وی بشر پکې ځان هر وخت د شر په اوږو راوړه ژوندون مې داسې داسې لکه غر په اوږو راوړه او دا ځکه مې منزل هسې د سترګو یو سراب دی چې هر ځل مې واپس په سر سفر په اوږو راوړه زما خوږو پښتنو مونږه قربانیان یې ورکړې ډېر ماشومان یتیمانان شو ډېرې ښځې کونډې شوې د ډېرو خلکو کورونه روان شو خو زه خپل ځان ته ګورم او خپل قام ته ګورم ماته داسې ښکاري لکه چې د ارټ غوی د مزل باوجود هم هغه ځای ته راورسي کوم ځای نه چې مزل شروع کړی وو اوس د دې څه وجه ده چې یاره مونږ په یو چکر کې اچولو شوي یو که نه څه بله وجه هم کیدی شي نو لومبۍ وجه خدا ده چې دا عالمی جنگونه دي او عالمی سیزونه دي چې په هغې کې کله کله واړه ذهنونه کار هم نه کوي لکه لایق زاده لایق صاحب وایي چې مونږ ته پته هم نه لګیږي چې په کوم سبب او په کوم ګناه باندې زمونږ پښتونخوا روانیږي او زه قتلیږم نو هغه څه داسې رنګوي پوهیږم نه پس سبب پس ګناه ورانیږي تندر چې هر چرته غورځیږي کور زما ورانیږي او وختونه ماله د پښتو په نوم پیغور راکوي په ظلم جبر مې پر هر زړه ټکور راکوي په تشدد مې نن سینګار د پښتونخوا ورانیږي تندر چې هر چرته غورځیږي کور زما ورانیږي نو زما خیال دا دی چې دا غټ غټ ګیمونه دي او غټې غټې لوبې دي په هغې کې کیدی شي زمونږ دا واړه ذهنونه کار نه کړي نو مونږ ته پته نه لګیږي چې په څه سبب او په څه ګناه زما کور ورانیږي خو بل اړخ ته کیدی شي بعضې خلک په دې باندې پوهیږي او د هغې څه وجوهات او څه سببونه یې رایستې وي چې څه وجه ده چې زما دا کور نه ورانیږي نو بیا لایق زاده لایق صاحب هغې ته څه داسې رنګه اشاره کړې ده وی چې زما د قام چې کوم مشران دي وی یا په خوب وده دي
او یې ځان د قصته اوده کړی دی. پښتو متل دی چې سړی اوده شي نو راویښ بیا کې، خو چې ویښ د ته ځان اوده کي نو څه چل به ورسره کې. نو کیدی شي بعضې مشران او اتلان او پوهان اوده وي، خو عین ممکنه ده چې بعضو ځان په زور باندې اوده کړی وي او زما د قام چغې او سورې نه اوري. نو لایق زاده لایق صاحب څه داسې رنګې وایي چې د مرګ په خوب مې خود غرضه رهبران اوده دي، اوري سلګۍ خو د وختونو اتلان اوده دي، او چرې اوږدیږي ټولې نښې د سبا ورانیږي، تندر چې هر چرته غورځیږي کور زما ورانیږي. نو خوږو پښتنو پکار دا ده چې موږ دا خپل مشران راویښ کړو، او که ځان یې د قصته اوده کړي وي نو بیا به ورته موږ ووایو چې بوسو کې اوبه مه بوځئ، چې تاسو ځان د قصته اوده کړی دی نو خدای پاک به ګورې دنه تپوس کوي، هسې نه چې ګورې دا اور ستاسو کور ته در ورسي. نن خو زما بچي هغه بې کوره کیږي، خو نه باید نه باید چې سبا ستاسو بچي بې کوره شي. نو ګورې راوي خول به غواړي. دویم، په هر قام کې بعضې بعضې رهبران او مشران داسې وي چې هغه ګورې خرڅ شوي وي یا خپل قام خرڅ کړي وي. نو دویمه وجه دا هم کیدی شي چې بعضې بعضې د ګوندونو مشران داسې وي چې هغوی په خپله خرڅ شوي وي یا قام خرڅ کړي وي. نو لایق زاده لایق صاحب دغه اړخ ته هم یو دا اشاره کړې ده چې بل خرڅ کړی یم خپلو رهبرانو د وختونو په بیرحمه دلالانو، او په مخمخ یمه وهلې غاصبانو، چې حالاتو په دار کړې نن پرون یم، زما لویه ګناه دا ده چې پښتون یم. نو عین ممکنه ده چې بعضې بعضې رهبران یا په خپله خرڅ شوي وي او یې موږ خرڅ کړي یو. نو دویمه وجه دغه هم کیدی شي. او درېمه وجه دا ده، کم یو قوم هم د ظلم او د جبر سره مخ شوی دی او حالات ورته خراب شوي دي، نو هم په دغه قام کې بعضې خلک داسې دي چې شعوري طور باندې یا لاشعوري طور باندې د دښمن سره ملو وي او د دښمن سره یې ځان له اړیکې سمې کړې وي. نو اباسین صاحب دې اړخ ته صدارنګ اشاره کړې ده، وي د دښمن نه مې حرام که سترګه سوځي، زه د دوست د فریبونو نه یریږم، د دې لړو لړو غرونو نه یریږم. نو ګورې زما خوږو پښتنو په خپل چار پیر چل کې د دښمن په یارانو باندې هم نظر اچول پکار دي، اسې نه چې زما ستا په سب کې ولاړ زما ستا دوستان د دښمن سره خپل ځان له اړیکې سمې کړي او د دښمن سره یارانه وي. نو درېمه وجه دا ده چې کیدی شي زموږ په صفونو کې د دښمن یاران هم موجود وي. او څلورمه وجه دا ده زما خوږو پښتنو، زمونږ د خولې بواسیر خو ډېر زیات دي، خو د عمل په توګه باندې مونږ د خپل قام د مکمل توګه باندې د تربیت د پاره داسې سخې ادارې او داسې ښه پروګرامونه کیدی شي نوې جوړ کړي چې د قام مو داسې تربیت کړي وي چې نن چې کم دی د باندې کم ظلم او جبر کیږي چې د هغې مخنیوي وشي. لکه زه به تاسو ته یو مثال درکمه، په سن 1918 کې هیبرو یونیورسټي جوړه شوې وه چې د هغې چې کم دی نو آینسټاین او سیګمنډ فرایډ او ورسره نور ګڼ شمېر پروفیسران د دې ممبرانو دیرش کاله منصوبه بندي وکړله، دیرش کاله محنت یې وکړ، دیرش کاله د خپل قام تربیت یې وکړ، او په دیرش کاله کې په سن 1948 کې اسرائیل جوړ کړ او خپل ژبه یې را ژوندی کړله. نو 15 اویا کاله زما وشو، په 15 اویا کاله کې نن ما نن خپل ژبه ژوندی کړله او نه مې جوړ شوی وطن آباد کړی شو. نو معلومه دا خبره شوله چې د تربیت هم کمې دی. زما خوږو پښتنو، که مونږ غواړو چې زمونږ د قام د نور د ظلم او د جبر نه ازادي حاصله کړي، نو په دغه څلورو 15 وجوهاتو باندې به نظر کول غواړي، په هغې باندې به کار کول غواړي، محنت به کول غواړي، نو اله به د ظلم دا تیارې ختمیږي او د ترقۍ او د پرمختګ نور براخیږي.
ستاسو د کتلو یو جهان مننه. خوشحاله اوسئ، ودان آباد اوسئ، بریالي اوسئ. د لوی الله پامان.